بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم بخت زمان یوسف زئی تاسو د روانو چارو پروگرام هنداره دا وخت پاکستان ټلویزیون پیښور سنټر نه په پی ټی وی نېشنل ګوري. قدر منو کتونکو، مونږ اوریدلی دی، لوستلی مو دی، یا مونږ ته دا ویلې شوي دي او مونږ کتلی دي چې د یو ملک، د یو قام، د یو ټبر یا د یو خاندان یا د یو ټولنې عزت، درنوالی، په هغه ځای کې امن، امان او د ژوند نورې خوشحالۍ چې دي، نو هغه زنانه سره تړلی دي، ځکه چې زنانه زموږ په ټولنه کې، زموږ په خاندان کې یا په ټبر کې یا په کور کې ډېر اهم کردار لوبوي همیشه او تاریخي طور هم لوبولی دی. خو مونږ ګورو چې د ځینې سماجي بندیزونو په وجه، یو خو د دوی په دغه کردار باندې، یعنی د دوی چې کوم کنټریبیوشن دی، په دې باندې ډېر په ښکاره خبره نه کیږي. او دا صرف دا نه ده چې خبره پې نه کیږي، بلکې د دوی چې کوم نور کنټریبیوشن دی، کوم خدمات دي، نه صرف دا چې هغې ته په درنه سترګه کتلی کیږي نه، بلکې کله چې ادب تخلیق کیږي، که هغه هر یو ادب وي او د ادب هر یو صنف وي، په هغې کې هم دوی ته د دوی هغه پوره برخه نه ورکول کیږي. مونږ ګورو چې په مختلفو زاویو، په مختلفو طریقو او په مختلفو لارو چارو زمونږ د زنانو استحصال په دې پښتنه ټولنه کې هم کیږي. خو دا خبره چې مونږ کوو، دا صرف د مفروضي په بنیاد یا د تاویلي ماویلي د اوریدو په بنیاد نه کوو، بلکې د یو ریسرچ یا د یو تحقیق په بنیاد باندې کوو چې زمونږ په پښتنه ټولنه کې په کم کم ډول زمونږ د زنانو استحصال کیږي. دا د کور نه شروع کیږي، څوک یې کوي، ولې یې کوي، آیا زنانه هم د زنانو استحصال کوي که نه، دغه خبره صرف د نارینه په حواله کیږي. بیا زموږ سماج په دې کې څومره کردار لوبوي یا لوبولی دی، او بیا زموږ د پښتنې ټولنې چې کومې ستنې دي، که مونږ د حجرې، جرګې، مرکې، رسم رواج، دود، دستور، کلتور، د ژبې خبره وکړو، نو آیا دې زموږ زنانو ته هغه تحفظ ورکړی دی یا نه دی ورکړی، د کوم چې د هغوی حق دی. بیا به مونږ ګورو چې پښتو ادب کې او خصوصا په ټپه کې چې پوهان دا وایي، څېړنکاران دا وایي چې ټپه عموما زنانه تخلیق کوي، ځکه چې د دې شاعر نه معلوم، ولې نه معلوم، په دې باندې به هم خبره کوو. خو عام طور مونږ دا کتلی دي چې د ټپې په شکل کې زنانه چې کوم دي، نو هغه خپل فریاد یا د خپل ژوند سره تړلې کیسې یا نور داسې خبرې اترې چې دوی ورسره په امروزه ژوند کې مخ کیږي، هغه د ټپې په شکل کې دی دنیا ته ښکاره کوي. په دې هر څه به مونږ خبرې کوو. زه غواړم چې د میلمنې پیژنګلو زه تاسو سره وکړم. زمونږ د نننۍ ناستې میلمنه ډاکټر سمیر عباس صاحبه ده. د دوی تعلق د ډپارټمنټ آف انګلیش اینڈ اپلائیډ لینګوسټکس یونیورسٹی آف پېښور سره دی، او دوی اوس امریکا کې پی ایچ ډی کړې ده، راغلي دي. په دغې خبرو اترو یا په دغه ادبي خبرو اترو باندې، او خصوصا د ټپې په حواله د دوی کار دی، د پی ایچ ډی چې کوم کار دی، هغې باندې به خبرې کوو. میډم، تاسو ته په خیر راغلي، وایي ستړي مشي. اول خو ډیره مهرباني تاسو رالی، او زه وایم چې ما خو ډیرې خبرې وکړې، خو زه وایم چې تاسو اوس د خپل تحقیق په بنیاد څه وایي چې لکه اول ټپه یا د ټپې انتخاب تاسو ولې وکړو، تاسو انګریزۍ کې پی ایچ ډی کوله، تاسو د پښتو ټپې ولې انتخاب وکړو، لږ بیکګراوند راته وایي. چې اول خو ټول نه مخکې ډیره مننه، ما دې پروګرام ته دراوستو، دا زما لپاره یو ډیر غټ عزت دی چې تاسو مالا دا موقع راکړه. ستاسو سوال چې ما د ټپې د انتخاب، او بیا زه په انګلیش لټریچر کې کار کوم، امریکا کې زه کار کوم، او مونږ بیا پښتو باندې کار کول، لکه دا واقعي ما سوچ نه وکړی چې زه د دې ذهن تلم، نو ما دا سوچ نه وکړی چې زه به په پښتو کار کوم یا زه به په ټپې کار کوم، ځکه چې دلته نه چې خلک انګلیش لټریچر ته څنګه ګوري، هلته چې بند لړ شي هغه یو بدله جدا دنیا ده. هلته ټول خلک انګلیش وایي، او لټریچر ته هغه ډېر یو براډ پرسپیکټیو نه ګوري، یو ډېر کلاو دغه نه سترګو نه ورته ګوري، نو هغې د وجې نه هلته تاسو چې څنګه خبر وکړه چې ټول خلک وي انګلیش وایي، نو زما پروفیسر ما ته ویل چې تا سره یو داسې فیکلټی ده، یو داسې صلاحیت دی، دور پښتو ویلو یو دغه دی در سره، یو ذخیره ده در سره، چې هغه ته ولې نه استعمالوې، لکه دا خو ته د دې ذخیرې یو ضیا کې چې تا سره ده او ته استعمالوې نه، ته دنیا ته د خپل د خپلې ژبې د خپل کلچر خبره ولې نه کوې. جینوین وایس کنه، او دا خبره به زه بیا بیا کوم تاسو سره ننني پروگرام کې،
چې هغه ویل چې لکه پختون د پختون خبره خو صرف پختون یو صحیح مانو کې د ویل شي خبره کولی شي هغه جنوین وایس ته یو انګریز خو د پختون خبره کوي نو هغه خو یو جنوین وایس نه دی دغه ځینه زما سوچ لګ شروع شو پختو طرف ته حالانکه ما په پختو مخکې کار نه و کړی او دا زما د پروس یو لکه د شرم خبره ده زه چې دې ته سوچ کوم چې ما د انوایرمنټ نو ملو بالکل نو ملو شوی زموږ ملک موږ لا هغه انوایرمنټ نه راکوي زموږ دونه اغه انګریز پرستی دغه په سخه د نظام وجم د نظام کمپلیکسیزم او اگزیکټلی چې هغه د وجه نه زمونږه هغه شان ټریننګ نو شوه د وخت سره او ما پرایوټ سکولونو کې ټول سبق ویلو زما د پښتو هغه نوستل هم مال نه راتل رغي ریډینګ نه راتل رائټینګ نه راتل نو دا سيزونه ما الته یې زده کړل او بیا ما تاریخ په الته کې ویلو هغه تاریخ ما امریکا کې ویلو دلته ویل پکار و او ما دل ته چې کوم تاریخ ویلو ما ته الته پته ولګې چې سونه غلط تاریخ ما ویلې دي او سومره د پښتنو او د خپل د برې صغیر چې کوم تاریخ دی چې کوم مونږ ته په پاک سټډیز کې خولې شوې دي یا نور نو هغه لکه ما ته الته پته ولګې چې یره دا خو زما د جرنی چې کوم دا سفر چې کوم دی د کې بس ډیر ان لرننګ کوم لکه ډیر سيزونه بزه هی روم او دوباره به د نوې سره به کوم کنستراکټډ سيزونه به ډیکنستراکټ کوم او دنه وی سره بیس د کوم نو دا یو ډیر غټ ګران کار او ډیر چیلنجینګ مو ډیر د خفقان هم یو بایس زما د پاره چې تا ته احساس کیږي جن زما خدا پوی ډیر لیمیټډ وو لکه زولې نه پوی دم دې ټایم پوره کړه نو دغه زین خدا پختو غ سفر شروع شو زما د پاره بل خبره دا چې د پختو د ما ټول ریسرچ پر پختو کې نه دی ما په بره صغیر کار کړه دینو پاغي کې اردو مشتا او پاغي کې انګلیش هم مشتا انګلیش کې چې په بره صغیر کم لیکل شوی دی او پاغي ټول دغه پرسپیکټیو کې چې دا کوم ایکسپلویټیشن د جنډر په بنیاد کېږي د زنانو زما مین مقصد چې کوم دی هغه جنډر ډیویژن اف لیبر یا انګلیش کې یو بل ټرم دی د لپاره سیکشوال ډیویژن اف لیبر یا د جنس یا د سنف په بنیاد کنه چې مونږ ځنی کارونه اوتړو چا په چې دا به بس د خزو کارونه دي او زنانو او د کارونو هغه تقسیم د جنس په بنیاد باندې نو ما داسیز دغه کړه دی ایکسپلور کړه دی ریسرچ کړه دی چې د دې شروعات څنګه شوی دی یا کدی شي ډیر مخکې نو دا خو لکه بیا یو خاص د انګریز په زمانه کې مثال کې تور په هغه څنګه د سټیټ د حکومت په دغه کې هغه پروپاګیټ شوی دی هغه ائیډیاز نو هغه کې ما د 18th سنچری 18ویں صدی اردو رائټران لکه د میرت العروس مولوی نذیر احمد نشو او ناولو کنه او جی او بالکل نو میرت العروس څنګه لیکل شوی دی دا انګریز یو انعام دغه کړو ډیکلیئر کړو چې د جینکو د لپاره داسې یو کتاب لیکلی شي چې هغه عام جینکې ټولې ویلی شي او هغه ویلو کې آسان هم وي او هغه کې یو مزه هم وي او هغه کې یو انسټرکشن هم وي نو میرت العروس د مولوی نذیر احمد په دغه مقابله کې لیکلی او دوانه نمونه ورته ویلی کیږي مولوی او ډیپټي دوانه ورته ویلی کیږي نو د چې دینو د چې دغه لیکل کړي دي دغه مقابله د غټلې وا او هغه ټایم کې 2000 روپے کسونه د غټلې وی پاغي کې د کې د څه خولي دي د زنانو د کې د دوا خزي خولي دي اصغری او اکبری نو هغه اصغری هر حساب سره یو ائیډیل خزا دا او یو وړه ماشوما اتو کالو نه داغي سفر شروع شي واده او بچی پیدا کې د لوهر د کور مشکلات او هغه ته کم کم رولز په حواله شوی دی نو هغه تا ته نذیر احمد تا ته هغه خی چې لکه دا یو خ خزه چې کورنۍ خزه دا هغه دادا کارونه کوي او دا هغه بل خور دا هغه اکبری هغه دا هغه کمپلیټ متضاد ده چې هغه هر هغه کار کوي چې یو خې خزه لن دی کول پکار او دا چا ډیسایډ کړي چې دا کارونه سو کوي دا خزه دا دغه خبره ده دا زما مسله ټول هم دغه ځکه نه چې دا خو لکه یو سړی راپاسي او هغه خزو ته د کورنۍ معاملاتو یو جج جمنت پېښ کړي دا خو سړی ډیسایډ کړه او سړی ډیسایډ کړه او هغه د انګريزانو د ورته انګريزانو د زنانو ډیر زیات د وومن امپاورمنت خبره کوي د غي د فریډم اف ایکسپریشن خبره کوي دا خټوله د مزي خبره دا غا نه چې ما تاسو ته ډیر سيزونه ما ان نه صرف ممکن نه ده بالکل نه ده یونیورسل ده بالکل بالکل او د کې یو د غبز روستو هم استعمالوم د سټیټ اپریټسز یو ټرم دی دا لوی التوسر استعمال کړي دي او هغه وی چې د سټیټ
ریٹ چې کم دی نو دی خپل سسټیننس لپاره مختلف اپریټیسز مختلف طریقې کار استعمالي هغه طریقې کارو کې سسیزونه داسې دي چې هغه با پزور کیگی لگا پولیس شو فوج شو عدالت شو مثال کے طور پہ نصاب شو نصاب شو دے کے دا نصاب دا ایجوکیشن چکم دے دا ریپریسیو نہ دے دا دا زور نہ دے امپوز کیگی امپوز کیگی دویم قسم چکم اپریٹس تے اغ ایڈیولوجیکل دے اغ نظریاتی دے دا نصاب دا چ دینو دا اغ ایڈیولوجیکل کی راضی نو دے زے کی مون تے جواب ملاوی گی چ لگا انگریز تا سہجتو چ جینو کو دا پارا یو ناول لیکلی شی او د جینو کو د پارا دی اغه یو خاص قسمه ایجوکیشن پاغي کی او اغه ایجوکیشن کې سخه لیکدل خو خبر ادا دا چې دغه صرف د انګریز په زمانه کې دا ناول نو ز په خپل چې اوم کلاس کې نو ما اوم کلاس کې پاول پیری میرت الروس په سکول کې ویلې دي او دا به یقینا اوس هم په ټیکسټ او دا خو میډم دغه سټیج کنه چې زمونږه ذهن هم داسې جوړ شي بیا اکزیکټلی بالکل هم دې ټیم کې زمونږه اغه د مزغو اغه د سوچ اغه خلیه دې ټیم کې ډیټرمن کیږي تاسو خدا خبر کوي چې لکه اغه تا خو په وم کې وکنه ا په سلورم کې چې په اردو کتاب کې بچي د اورور او خور کې سبب وکنه نو اغه لک په سار مورنینګ واک کو او بیا به منډه ترړې والی بیا به ناشته کول او اغه به ګول دا چې دی به لوی سړی جوړیږي ما شوم چې بون دی به جارو والا بیا به لوخ وینځلو بیا به د کور کارونو کې مور سره بوخت شو نو مطلب دا ال تنظیم ذهن کې بالکل بالکل رولز ډیفاین شي بالکل او دغه سیس په مرته لوروس کې دا جینې اصغری چې کوم دا د اتو کالو دا چې دا سحر پښمنی ټیم پاسي چې ټولو دی واغه ټیم دا اخلي پخلي کې یاغه ټیم کې دا جارو اخی چې دا د اتو کالو دا نو دا خو یو جدا چپټر دی واغه په اردو باندې دی او بیا زروست رازم پختو طرف تا نو پختو کې چې بیا ځکار کوم زما چې تاسو تماس کوي سیکشوال ډیویژن اف لیبر دا ایشو چې کوم دا او دې کې مسائل څه دي لکه دې کې مسله ساده کو خیر دې ک باز کارونه مونږ خزول ورکو او باز کارونه مونږ سړول ورکو نو دې کې څه مسله ده لکه دې کې ظاهره خبره ده ټول کارونه خو یو جنس نشي کولې کنه مونږ ټول کارونه سړول نه شو ورکولې دغه شان مونږ ټول کارونه خزولم نه شو ورکولې نو لکه دې کې دې ډیویژن کې مسله ساده زما تحقیق ټول په دې خبره باندې ده نو په هغه سلسله کې ز د خزي هغه د پښتني خزي هغه کارونه چې کله ز ګورم داغه خواري چې ز ګورم نو هغه خواري ته ز د دې انګل نه ګورم چې څنګه د دې د خواري د دې د جوند عکاسي کوي خا کاسي خرابه کاسي داغه د سختو داغه د خوشحالو داغه د زړه د احساساتو هغه کاسي په کار کې څنګه کیږي د کور په کار کې نو ډېر د موږ ویورز ته به دې ټیم کې لګي چې کیدی شي دا خبره ډایرکشن چې دی نو دا هغه عورت مارچ والا دغه طرف ته روان دی نو عورت مارچ دا خو اکیډمیک ډیبیټ ته کنه بالکل اکیډمیک ډیبیټ ته او خو لکا د عورت مارچ هغه سیکشوال ډیویژن اف لیبر چې کوم دی هغه په هغه یو الیټ کلاس یوزلی ریپرزینټ کوي دلته کې چې مونږه کم خبره کوو هغه خبره د الیټ کلاس باره کې نه ده دا د کلیوالو خزو خبره ده دا د زنانو خبره ده د زنانو خبره ده د هر کلاس او د کې اغه دوباره به زاغه لفظ استعمال کوم جنوین وایسز مونږ ته صرف دلته ملاویږي نو تاسو هغه تپوس چې ټپاولی نو ټپا دا تاسو بخا اویر یې دی خبر نه چې د پښتو معاشره څنګه ده او داغي سختې داغي د ماسکولین یا پټریارکل فریم ورک چې کوم دی چې دا د سړو ډومیننټ معاشره ده او پدې کې لکه د خزه आवाज اغه پوري خوش لکه خوشاین دي تر سو پوري چې اغه د سړی اغه جب کې خبره کیږي پاغه کې خو نو دیو جن کو تاسو وګورئ لکه چې داغه د زړه خبره کیږي نو خو د خزه خبره بیا आवाज هم خولې خبري خوندم کوي خو کفچر ته فرض کدا د خپل حق خبره بیا وکي او دا سه خبري چې اغه دا اغه سړی دا اغه سوچ یا دا اغه پښتونولي چې ورته مونږ وایو دا اغه سړی تو دا اغه سړی تو اغه سراغه چې په صف فارم کې هم لګ کانټراډکشن کې راځي تضاد کې راځي نو اغه ځکه کې بیا مسله جوړیږي خزو ته نو د دې یو ډیر غټ مثال دا دی چې مونږ ګورو د پښتو پښتنو کې خزې شاعرانې سونه دي مونږ سره پښمیر دي او بیا د سړی پریدی نه کنه سړی پریدی نه او لکه هغه خزو هغه شاعرې کې سونه هدا پوره
داسي ریډیکل خبرې شته چې هغه لکه مونږ ډېر په آزاد زړه سره او دغه کړي دي الله وکړي دي چې وایي چې سویل غواړي کنه. دا یو غټ سوال دی. نو دغه ځای کې چې تاسو وګورئ چې د سړو د شاعرانو د ښځو د شاعرانو د دې نمبر څونه غټ ډیفرنس دی، دې ځای کې پته لګي چې ښځې دانه چې شاعري کولی نشي یا هغې کې دا دغه نشته فیکلټي نشته، هغې ته اجازت نه ورکړي کېږي، هغې یریږي. او دا ټپه داسې یو ژانر ده د شاعرۍ، داسې یو جز دی چې په هغې کې نوم نشته تړلی، ورپسې د لیکونکي نوم تړلی نشته. مکتب کې اکثر د شاعر نوم وي، معلومی چې د شاعر دا تخلص دی او د تخلص سره د افلان کې سړی تړلی دی. جدې کې نه سیلیبل وي پړومبۍ مصر کې او په دویم کې دیارلس وي. او جی او زیاتر دویم دغه چې کم نه لاین چې کم دی مصر، هغه پنا یا پما باندې ختمیږي زیاتر. بلکې دا یو بل ډیبیټ ته خدا دا چې کم خلک میوزیک سره تړلی دي، کن هغه وی چې دا بنیادی طور دواړه کې دیار لستی، خو دی لومبۍ سره چې کله یا قربا نه لګي نو تاسو ګوري هر ټپې نه مخ کې یو قربان هم کېږي، دا به دواړه دیار لستی دیار لستی شي. او ما چې کم تحقیق کړي دي نو په دې کې ویریشن شتا، لګ ډیفرنسز شتا په سیلیبس په نمبر کې، خو دا ما او نه چې کم دی یو دا او دوه مخبر دا چې دا دوه لاینز دي بس صرف دی وجنا بازو ڈائلیکٹس کی دیتا لنڈے ویلی کی لنڈے ورتا او بازو کی ورتا مصرا ویلی کی مصرا مرت ویلی نو مصرا خو مطلب کہ مصری زی ٹپئی زی ٹکوری زی روتی دی خو اگہ د دین ہوتی دی بنیادی طور تاریخی طور ہم ٹپا دا بالکل نو مصرا خو مطلب ہم دا دے دا دو دھاری تلوار کنا نو دو دھاری لکا تدا سے خبر ہے کہ چے یا ار کے دیش یا پار کے دیش پاگے مان دے واسے ڈیرہ خو خبر ہے پکی کی گلے کہ کے ٹگار بالکل کم خبر چ بندہ پورا مضمون کی نشی کولے ٹپا کے راغون پدوا لائنز کې تا هغه خبر وو کې او هغه تا خپل پیغام و رسو بس. مثلا اوس مثلا لکه پما دي سپین لاسونه سرکړل دانغری ری بسوک جارو کوي نه، نو دې ځکه او لکه کار وکم او کو دا او کنه نو ته ما نه دی خو سره لاسونه غواړي سړی باندې الزام دی او نو تاسو په هغه اوس هغه ته دی خزه ته په سړی الزام لګي، هغه ورته ما خو سوک نه دی یاد کړي، خو لکه زمون کامن سنس خو ته وایي چې دا سوک نو زما نمانه ته هم سره لاسونه غواړي هم رانه صفان غری غواړي او دا دوه سيزونه یو بل سره نه او دا ولې لکه میډم دا مخ کی زول کړه دا خاص کر د کور لکه دا صفائی سوتړی د غجارو ول د انغری سمباله ول د اخلی پخلی لوخي وینزل جامی وینزل دا ولې مونږ خو پوره تړلې دي. نو خبره هم زما خو سوال ټول دا دی چې دا کم کارونه دي چې هغه اغم خزو پسې تړلې دي او اغم بیا ولې تړلې دي په خزو پسې، نو او دا هغه نه مطلب سره اوزی لکه هغه کې دا هغه اثرات څه دي د خزو په یاد دي شاته سوچ څه دي لکه سوچ څه دي اوس مونږه زستا سونه یو تپوس کوم زمون په ایون په معاشره کې کتا سو د کور دغه نه حواله نه بهر راوځي، نو د هر سیز یو کلاس ته یو هایرارکی ده. مونږه ایون په سوسایټي کې بعضی کارونه لکه سپک غنو، بعضی کارونه درانه غنو او بعضی کارونه خاص قسمه دغه سره اتنیک گروپ سره مونږ تړلی یا بعضی کارونه مونږ یو خاص ذات سره تړلی او مونږ وایو چې مونږ خود د فلان کی ذات نه یو چې د فلان کی کار وکړو، نو دین پته لګی چې خدای خدای چې خپل یو کسب دی کوم پروفیشن دی. قران پاک کوم فرمایي چې تاسو په قبیلو کې په کامونو کې زکه تقسیم کړی شي چې تاسو په جنګلی وشي کنه چې بالکل او بیا کار کوون کې ته الله پاک خپل ملګری ویلی ویلی دی، خو مونږه خدا نه کو کنه مونږه خو په کار کې یو خاص شناخت جوړ کړی دی، دا هغه سر مونږه یو سټیټس یو خاص سټیټس هم ور سره تړلې دی. نو بازه کارونه چې کم دی هغه مونږه په دې معاشره کې خکته کوي او بازه کارونه مونږه په دې معاشره کې برکې، دا مونږ ډیسایډ دا مونږ ڈیسائیڈ کو دا مونگا امپوز کو دے زے کے زمون بیا مغرب مخ کے شوے دے پدی شیز کے چے اغی دا ٹیگو نا لرکڑی دی دے کارونو نا چے دا کار سپک تے ہو دا کار درون دے، نو خز سر چے کم کارونو تڑلی شوی دی دا سڑی پا مزغو کے آغا کارونو سپک تی او صرف د سړی په مزغو کې نه د خزه په مزغو کې هم هغه دا دی کې دا متلونه مې داسې کنه لکه متلونه هم د دې ریفلیکشن دی یا هنداره د چاغي کوم لکه مونږ ځنې شیزونه فرض کله ک بنګړی کنه، نو لکه خلک دا وایي چې مړه د دین او خدای چې ز بنګړی واچوم لکه، نو آیا بنګړی چول د کمزورۍ نه خده
دا خوم د خایس د خکلا یا کالې ده کنه بالکل بالکل کولې دا مونږه تړلې نو سوال دی زه کې دا دی چې آیا دی بنگړو کې مسله ده او که دا مسله صرف دی خبره کې ده چې دا خزي چي نو دا د کمزورې علامت ده نو لکه خزه مونږه کمزورې سره او کم تر والی سره مونږه خزه د غکړې ده یو ځای کړې ده او بل دی سوچ ته تاسو میډم څنګه ګوري بیا بټ په ترازو چې لکه مونږ ته یو با اختیار خپلواکا یا امپاورډ زنانه چې وی کنه جن مونږ بیا دغه په کردار خبرې کول شروع کول لکه نور خو مونږ سن شو کولې نو مونږ ول نه منو لکه پښتانه خاص کر یا نارینه ایز ا هول کوم خبرو کو زمونږ با اختیار خزه نه خو مونږ چې بس دا په ما ډیپندنت نو ګوره با اختیار خزه چې کومدا اغه دوباره خبره زی زما په نظر کې اواز تا با اختیار خزه چې دا اغه بخپل داغه اواز بخپل اوازي دا اغه اواز بس تاسو اواز نه صحیح اغه بس تاسو په اواز کې خبره نه کوي یا بخپل اواز کې خبره کوي اغه اواز بکل په تاسو خلګي او کله بدل باندې نو هغه هغه سیزونه چیلنج کوي چې کوم سیزونه مونږه په صدیانو باندې مونږه هغه لکه انټرنلایز کړی دي تاسو چې ما څنګه ووایي چې دا کارونو دا ډیویژن چې دی دا مونږه انټرنلایز کړی دی او دا انټرنلایزیشن صرف دا نه دی چې دا کار به دا کوي او دا کار به زه کوم دا دا دی چې دا کار سپک دی نو دا به خزه تاسو د دې خبرو نه ما چې کوم څه پورې مطلب واغستو لکه مونږه چې لکه زمونږ لوریانې وي کنه یا ماشومان وي نو مونږه هغه د یو لور یا د خور په تور باندې نه لو یو بلکې مونږ یو مزدور لو یو جی دا سی دا بالکل بالکل دا سو خو به تاسو دا مو وای چې ایون سړی چې کم دی نو هغه هم د یو مزدور په تور لویږي په یو یو خاص نشنالټی کې سټیزنز چې ورته وي هغه سره دا اختیار وی کله کله چې هغه خپل د مزدوري یا د کار کسب بدل کې خو خزي خو بس و یا د کور یا د ګوري د یا د ګوري بالکل هغه د پاره ډیمارکیشن شوی دی بیا د پښتنې خزه د پاره د دې کې یو د غشتا ویریشن ستد ما دی وجنه پښتو پښتنې خزه په خپل ریسرچ کې راوسته چې دا د خار د خزو نه بیا چې کم هاوس وایفز دي دا غینه په دې بیا لګي بدلیم دي چې دی ګودر ته پکې زی دی کې دا سه کلی مشته چې پاغه کې په پټو کې خزه کارونه کوي نو ډیر خلک برا پاسې وی ولې دا خو په کور کې دن نه دا خو بهر دا خو اغه نه باوجود د دې د کور نه وته دا خو ډول سټانډرډ نشو دا ډول سټانډرډ چې لونه شروع دي نن سبا نو زبر ځان سره خزه بم در روړي ډوډۍ بم پخې به روړي به سره غنم مریبي او ګډې بم جوړي بالکل نو بیا دې ځکه هغه دې ځکه دا یو ډیر ښه سوال دی تاسو دې ځکه مونږ تخکاری چې مونږ ته پته لګی دی ځکه چې سړی یا دا سیستم ځکه چې سړی صرف نه یادوم دې سیستم کې خزي او سړی ایکولی امپلیکیټ دی او کنه ما ته بیا دا څوک چې پروګرام ګوري و چې تناسي مونږ دې نه ډیفند کولو کنه نه دا ایکولی امپلیکیټ دی دا د سیستم خبره ده نو په دې سیستم کې سړی ته دا احساس ورکړی کیږي چې خزه راځي او تاسو را وګ په وګ کار کوي نو دا خبره ده خو کته د خزه سره وګ په وګ کار کوي نو دا کدا شرم خبره ده نو سړی خزه خوراتلی شي په پټو کې سړی سره هر قسمه جسمانی سخت کار کولی شي خو سړی کور کې جارو لوخي وینځل کوي چرته په شادو نادر نو هغه په یره یره کوي چې څوک میونه ویني په نو دغه ځکه کې هغه ډول سټانډرډز تاسو چې وایي چې ډول سټانډرډز خدای سي سړی شته لکه چې هغه مطلب دی کې شرم نه محسوسي هغه مطلب خپل چې کوم میرمن وي یا کورودان وي کنه مطلب هغه سره هیلپ اوټ کوي مطلب چې ټیک ته سرکار بزو کوم څه ته وکړه هغه د بم لګ پګي مارجن ورکړي تاسو یو ورډ استعمال کو دلته هیلپ اوټ زوی ما چې لکه زه دې زه کې ایمیجن کوم دا سی یو کور نه چې پاغي کې یو خزه چې دا غو د بهر کاروم کوي یو د کور کاروم کوي ورکینګ وومن ورکینګ وومن دا او سړی چې کم دی هغه هم بهر کار کوي مثال کې تور په هغه چې کله کور کې کار کوي نو هغه ته مونږ بیا دا ورډ استعمالو چې دا کور کې مدد وکړو هیلپ وکړو نه دا مې هغه کانټیکست دا چې لکه چې څوک نه کوي نو هغه نه خوده ښه شول کنه نو دا د ډیګریز فرق خوشتا خود سایکولوژیکلی نفسیاتی طور دې کې فرق نشته صحیح نفسیاتی طور د دې سړی په مزغو کې دی او احسان کوي په دې خزه باندې چې د دل تک دې خزه سره نن لوخي دې نه دې زه تکړل او دې وی چې دې ما ته دې اوس په دې کې اپریسییشن ملو شي اکنالجمنت ملو شي جبکې هغه خزه چې در سره د بهر کار کوي هغه در سره
پیسې ګټي په یوزې باندې نو هغه هغه تا غشان نه کتلې کیږي چې دا ما سره هیلپ کیږي دې ځای کې یا ستا ډېر ډېر مننه چې ته خو ما سره دلته هیلپ کې دین علاوه زه د دې خلاف نه يم چې کارونه دی ڈیوائیڈ نشی زویم بالکل کارونه خو ڈیوائیڈ کیو دل پکار دی لگ ارگنائزڈ بشی کنه جی ارگنائزڈ کی گید دینه بغیر نا او داسه خو نشی کی دی چې یو کس نمونګه شاهزاده یا شاهزادګي جوړ کو او هغه ته مونږ وایو چې بس تکی نه ډډو لگاو زبر ټول کار کو ماګه خزه د کسړې دی خو دا ڈیویژن مونږه لکه د جنډر په بنیاد ولې کو چې دا کار به تکي او دا کار به زکم چې بیا کله داسې ڈیویژن شوی چې لکه یو خزه دا هغه د بهر کار کوي نو په کار خدا دا چې بیا سړی مکمل د کور کار واخلي هغه هغه ته امداد نه وي چې دا تاسو سره امداد کوم دا سې کم لکه تاسو غنی چې کم کم ځای کې زمونږ زنانه ایکسپلوئټ کیږي او په کومه کومه طریقه چې تاسو تحقیق کې بیا دغه سره ریلیټډ ټپې راغونډی کړی دي چې لکه په دې ټپ کې دا ایکسپلوئټیشن شوی دی او د خپل جڑا فریاد کړی دی کنه دا سې سندرې به می پکې بالکل بالکل زبا اول خبره شروع تاسو ته دغه کوم د بی بی شیرینې نغمه چې کومه ده ډیره مشهور ده ډیرو خلکو اورېدلې ده او ډیرو خلکو ویلم ده خو هم د ډیرو خلکو ویلم ده ډیرو خلکو لیکلې ده نو پینځه اډاپټیشنز مالی دلی دي ده اورېدلې می دي هغه مختلف سړو ویلی دي او لیکون کې چې کوم دي نو د پینزو اډاپټیشنز کې سلور اډاپټیشن سړو لیکلي دي او یو اډاپټیشن چې دی هغه خزي لیکلي دي زيتون بانو هغه گلزار عالم صاحب چې کوم ویلی ده باقی ټوله سړو لیکلي دي او سړو ویلی دي او هغه کې بلکې هغه ته هغه ټپیز غونټ کې او پکې منس کې به ټپې ټپې هم را ده کړی دي خو پراپر بیا سندره لیکلي او جی بالکل بالکل نو زه شروع دې نه چوم بیا ټپې طرف ته بیا اعظم دې زه کې زه خبر په دې باره کې زه کول غواړم چې مونږ ټپې باره کې دام وایو چې دا خو کې دي شي سړو لیکلي مونږ ته پته چې دا خزو لیکل دا یا خزو ویل دا لیکل خو دې کې شته نه دا خو اورلی ترانسفر کې دي شي سړې دلته کې ځان لګ بچ کول کوشش کوي کنه چیر دا خو اسیم بس خزي دي نو خبر ادا دا چې دا ډیپند کیږي چې پټاپه کې دي سه صحیح څه خبره کیږي پاره کې کم پیغام دی هغه پیغام د سړی د لپاره صحاده پوري د چا د جذباتو ترجمانی کوي د چا د جذباتو ترجمانی کوي یا د چا پکې سرخ کته کیږي کنه نو یو سړی به ول خپل سرخ کته کوي دغه خبره ده خو استراتیجیکلی کې دیم شي کله کله خبر ادا دا چې کمپرومایز کول شي کنه کله هغه خبر ادا دا لکه یو دغه ټپاوه چې سما دی کې ځان سره وړل نه دا ما نه یریږي چې نن خیر دې نن روټه ما پخوا نن صرف نن پخې کو دې نه پس بتلا سونه بیا نسو سیزي په تنور باندې اوس دغه ځای کې د یو سړی आवाज دی او تاسو چې څنګه خبره کوي چې ځان ریډیم کوي چې لکه زه دونه خسرې یم وګوره تا ته دا ویم کنه وګوره چې خکې نو هم تاسو نه منئ وګوره ورته چې نن په خکه خیر دې بیا به تیار ورو نو زه خو وېما لکه دې ځای کې د سړی आवाज دی کنه پته لګي چې یو سړی आवाज دی لکه دې نه پته لګي چې دا ټاپه سړی جوړ د سړی او خو اوس لکه د بی بی شیرینی چې تاسو لازم مثال درکوم نو پدې کې که تاسو د سلور اډاپټیشن وګورئ نو پدې کې ټول د خزې د حسن یا د خزې د ګرځېدو او سورشال او جوړل لاسونه زیړې ګولې یا جانان زما لکه ماشوم دی ما ته په یو خبره سل قسم خوري نه نو لکه د خزې د جوند خبره پدې کې کم ده او د خزې از an object of gaze laka agad sadi pa nazar ke agat asang khari objectification de pade ke agar khaze ta yo object khaze wi pa tarif khushali ki kana no da sawal khabar ada da chi khushali da lo khafaki da lo khabar pade ki nish ta mung chi kal tehqiq ko no mung laka de puri na ko chi da de mane der suzun mane ba mung khushali go agar ba zamun da zat ta para nuksan de asal ke چې تحقیق یو سیستم موږ کو نو لوجیکلی یو سیستم ګورو او موږ ګورو چې پدې کې صحیح مانو کې د خزې د جون داغې د احساساتو داغې د مشکلاتو داغې د خوارې د غشتا کاسیشتو کوي کوم دا خبره کدا سی او بیا بی بی شیرینې ترازو کنه چې لکه اکثر شاعران کې د شي دي کې به ایکسپشنز خو هغه چې لکه شاعري خو دغه د شاعري موضوع خزي او جی خالونه ورزي سترګې پوزه غوګونه شونډې زلفې کنه یا قد قامت کنه خو چرته د غي په مسلو باندې مونږ ته شاعري ډیره کم اخکاری کې چې لکه د کوم قسم حالاتو نتیریږي کله کې امور دا یا خور دا یا میرمن دا یا لور دا کنه دا چې کوم د دې سرویسز دي
د سوسایټي د پاره او د کم سخت حالات او نتیریږي نو په دې باندې موږ ته ډیر کم لټریچر ملاوي نو دغه ځکه چې ز دغه طرف تر اتلم تاسو لا چې دا بی بی شيرين چې کم زما تاسو ته یو دوه لاینز وی لغه د زیک افریدی والا ورژن چې دا اول خیال محمد صاحب ډیر مخکې ویل دا بلکې دا غي نمخ کې یو افغان فوک سنگر او اغه ګل زمان خاجي اغي ویل دا ټول دا زیک والا خو بیا ریمکس شو خو ریمکس شو خو دی ټولو کې چې ما یو سیس د سړو په دیواله کې لیدلې دي نو هغه خو یاد خزه د ابجکټیفیکیشن چې ورته مونږ وې زیړې ګولې د نه علاوه د ملالا یوسف زید د پاره یو اخیری چې کوم ویلې شوی د 2014 کې خیال محمد نه سوري سردار علي ټکر او بهروز سی بغل کې زبی بشیرین نه زبی بشیرین هم هغه هغه کې چې کوم د تاسو چې کوم خبره کوي د دې سرویسز دي دا چې کله یې تاغه ایوارډ ورکول کې د سرمنې کې دا هغه هغه کې د تا ټریبیوټ ورکړې شوی دی ملالا تا او لکه عام سترګو تبا یا عام غوګونو تبا دا یو فیمینیست د غخکاری ورژن غخکاری چې دا خود دې کې هم په صحیح مانو کې د خزې عکاسی نه ده شوی بلکې یو سړی چې ابجکټیفیکیشن نه خزر او با سلانو اوسې هغه په یو داسې فریم ورک کې واچولا چې په هغه فریم ورک کې هغه خزې سکولی شي ملک له سکولی شي خاون له سکولی شي رور له سکولی شي پلار له سکولی شي نو بالکل او لکه شروع یې داسې کړې ده چې مور یې کوم میرمن یې خور یې لور یې خو بس مینه یې نو لکه مینه ته چا دا پاره دا ټول د سړی سر ریلیټډ ریلیشن شپس دي او تبي بي شيرين دي سه کې د دې لکه د خزې کو علم هغه حق هغه خبره مشوي دا نو هغه سړی سره تړلې شوی دا کدی زه کې د هغه د سترنث یا د هغه د لاسونو د قوت خبره شوی دا نو هغه ملک سره تړلې شوی دا دي زه کې هم د هغه بي بي شيرين اصل جند د هغه په ذات ستیریږي یا د هغه هغه جبه کې ستیدي د هغه په نو دام سړی لیکل دي دغه ځکه کوم سړی دی اوس کته سو د زيتون بانو هغه ته وګوره نو هغه ویا بی بی شیرینې د بانک پکو کا کټنرا پاسه درته پراتوی د کور کارونه بی بی شیرینې او صحیح شه د سار نتر ماخه مستړې ستومانه نه دی آرام شي نه خوبونه بی بی شیرینې او صرف د ستړېوالې نه دی د ځکه کدا خزو د دې خزې سړو سر ریلیټډ خبره کوي نو دا ویا زمکه جیداد دی لالا ته پریخو توس ولاړه خالی خالی لاسونه بی بی شیرینې د زه کې د یو خزه سړی سره ریلیټډ رور دی دلته خو هغه دا غرور د هغه تعلق کم بوج دی چې هغه په دې وګومان دی هغه ګرځي هغه او دغه شکل به موږ تصویره کې مخکاري دغه شکل کنه بالکل بالکل یا پاغه ټپ کې چې اونر کیلینګ چې ورته وي اونر کیلینګ کنه چې د غیرت په نوم غیرت په نوم باندې یا دا بیا چې خويندې چې کینی رونه ستای او رونه چې کینی خويندې بل ورکوي نه یا دلته کې دا بل دی د قام ناموس یې د کور حیا یې هم ستا په ډاډ بابا توکړی دی پګړې ولونه بی بی شیرینې نو لکه دلته مشروط کړي دی چې کله کته ټیکی خو بیا بابا د بریت تاوي بالکل او مطلب کو خدای مکه داسې سینو ستا د وجه باغه ته پرابلم هغه ته پرابلم او صرف هغه ته به پرابلم نه جوړیږي ستا خپل ذات باندې یو کوېشن مارک لګی دی ځکه ته به یې نه ده سره بیا ایمن اداس مونږ سره یو ایگزامپل د دلته داسې بشمیره نور دی نو لکه اغه دلته کې دا د خزه لیکل شوی دغه دی نو تاسو ته د خزه आवाज ښکاری دی او هم اک بی بی شیرینې تبي بی شیرینې چې اغه کې د خزه صفت ته غو ابجکټیفیکیشن نه دی دغه د بدن باره کې دغه د سترګو د ویختو باره کې خبره نشته پاغه کې خو دا هغه هغه ایجنسی ډیفلیکټ شوی دا چې راشه ستا دا طاقت مونږ په د ملک په ترکه کې څنګه استعمالولې شو ستا طاقت مونږ د پلار رور خور د پارا رور زوی د پارا څنګه د مینی بای سکول شو نو دغه ځکه چې سنټر بیا سوک شو سنټر بیا سړې شو دغه ځکه نو دا اواز چې کم دی اواز ډیر غټ فرق لري او دغه ټپ چې لکه غنم په ډاګ ولاړم د بلتان سیلې می ټیل را ټیل وخینه دا وختي مونږ د پټو خبره چې وکړه نو دغه ځکه مونږ ویل چې لکه خزه صرف پښتنه خزه چې د پکلو کې صرف کور پورې نه د محدوده نو دا هغه د دې کې هغه د خپل مینې غ اظهار د کار په شکل کې کوي کنه لکه هغه کار سره ریلیټډ دی د غنم
اغه جون سردونه تړلې شي د صرف دانه چې اغه غنم اغه خوري یو سیمبولیک اغه یو سیمبولیک ریپرزنٹیشن دی د اغه کار چې اغه غنم سره ریلیټډ کړي دی خو دغه شانتي د دې دا کار چې کوم دی اغه مختلف نور طریقو باندې هم مینیفیسټ کیږي په پټاپا کې دی ځکه چې بیا وایم چې عورت مارچ اغه چې کوم نریټیو دی دا غینه دا ډیر بدل راځي د پښتو دا ټاپا ځکه چې په عورت مارچ کې صرف مونږ د سیکشوال ډیویژن اف لیبر خبره کوو او چې خپل موزا خود ډھونډو مثال کے طور پہ نو اغا یو ډیر سمپلیفائیڈ یو سمپلیسٹک شان دے اغا خو ڈیبیٹیبل دے کنے جی بیا ډیر داسې شوزونه چې بیا بسړې مرتوی چې بیا دا پخپل ا پخپل کوا خو یو خبر دام دا چې یو سمپلیسٹک دغه دی پدی کی زما په نظر کې ریپرزنٹیشن دے د لیبر پختو ټپه کې چې کم د لیبر یا د کار کم ریپرزنٹیشن دے کم ہندارا دا پکے اغه کی کار صرف د خفقان او د تکلیف باعث نه دے صحیح بازی ٹائم کی اغه کار چ کم دے اغه د مینی باعث دے د کاغذ مینی دے ایکسپریشن باعث دے لکه زتا سو تدر کوم دا مثال د دا یو بدر تا ورگی بیا در کما چې ما زیګر تنور تکینم لوګی بانکړم جڑا تا پسې کومه نو دلته کې د کو د کار د تنور خبره ده خو غم غن شي ښکارا کولې خو هم دغه کار په بنیاد باندې اغه اغه خپل غم ایکسپریس کوي او اغه لکه په خپل کې ډایرکټ اغه په دې غم باندې خبره نشي کولې داغه اغه پوسيبيليټي اغه تنور خبره تاسو کوي چې خبرې لنډې لنډې وایي وخت مازیګر د تنور لمبا کوي تنور لمبا کوما د دې کې کار په سر دی کار دی او دې خوا چې کوم دی خبرې کول غواړي نو د دوو دغه منس کې ګیره ده اخیری چون کې اوسو منټه دي کنه چې دا خبرې نن ختمي دا بیا کو خو زم چې کدا چون کې ټاپي باندې مونږه باس شروع کړو کنه بیا به دې ځای نه کنټینیو کوو نیکست پروګرام کې دا ټاپي تاسو شروع کړم دې زم چې اوسو ټاپي چیری کې تاسو غنی چې دغه غم یا گریف چې کوم دی کنه جی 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 یا ایکسپلویټیشن کنه چې ها جی جانا ن خپل وطن تراشا زبردستن کار کوم کور بساتم د دې کې چې کوم دی اغه الینیټډ لیبر ورته وی کارل مارکس چې دون کار لکه دون پیسې صرف د کار ناراضي چې زما په جون رواني بس لکه صرف چې روټه بندوبست کیږي او د بلې ورځې لپاره به زه دوباره کار کوم نو دا هغه ستنی هغه کار دی او ته چې جانان خپل وطن تراشه وطن کې وګي خرڅوه خوشاله يم بالکل لکه زه د پیسې او دا نه بس خو وطن تر غټ د غدر نه نه غواړم څه غټ مطالبي نن سبا خلک ډیره مطالبي کوي بالکل بالکل وګي خرڅوه بالکل یو یو ډیر د خفقان چې زما د پاره دی هغه د سبا مستا په تهمت وجني غولي جارو کړه چې پښړ نه ویلې نه اوس هم سره غم دی او لکه اغه د مرګ نه پس هم اغه د غولي د جارو کېدو په سوچ کې ده او یو خوا د غولي د جارو کېدو سوچته او بل خوا چې کم دی اغه د کې لکه یو ایجنسی یو اختیار هم دی چې ز ستاسو مینه کې لکه شهیدې غم یو حساب سره ز ځان ور کوم په دې مینه کې ز ځان مړ کوم نو د دې کې یو ایجنسی ده یو اختیار دی او دا چې پتنره راته یادېږي کنه جی او پتنار رات یادی کی او ڈوڑای می سوزی مور می شنا پلخت نو دلتا دلتا هم یو ایجنسی دا اختیار دے اغه ما تاسو ته د پختنی خزه چې کم د کار باره کې خبره کړي دا اغه کې اغه صرف خپل خفقان یا مارجنلایزیشن نه دی دغه کړي چې زه مارجنلایز شوم اغه پدې کې خپل اختیار هم شو کې چې یو کار دی اغه مانه خرابېږي خو بس دې خرابوم ځکه چې زما پزړه باندې زما جانان دې مثال کې صحیح وي دا پدې به ختم کو فعلال کنه چې اوس دې تاسو څنګه ګوري پدې به خبره کو چې راځي چې دواړه وطن پریږدو او پاتې خبرې به سپینګری خلاصوي نه مده کې خو سپینګرو لکارو کته بهر تاسو دراتک میډم ډیره زیاته مننه کو مونږ خو اله خبرې شروع کړې دا به بیا تفصیل سره په نورو پروګرامونو کې کو ون بای ون تاسو خپل فایندینګز مونږ سره شریکوي جی په نصاب مونږ خبرو نکړه بیا ډرامو کې چې زمونږ زنانه څنګه ریپرزینټ کیږي په دې هم خبره کو کم کانټینټ چې پروډوس کیږي ځان چې په دې هم خبره وشي تاسو یو ځل بیا مننه کو جی ګرانو کتونکو تاسو مننه کو پروګرام تاسو کته مونږ کوشش وکړو چې پښتو ادب کې بیا خاص کر ټپک کې زمونږ د زنانه چې کوم مسلې دي کوم ستونزې دي کوم کشالو سره غي مخ ته پاغه باندې چې څنګه خبره شوي دا یو ریسرچ یا تحقیق په بنیاد باندې مونږ پاغه باندې خبر او کړه کوشش وکړو چې راتلونکو پروګرامونو کې دا ډیسکشن هم دغه سیمخ پوړاندې بوزو موږ اجازه ترا کوي تعالی پامان